ia doctor چای نکو یارس چای نکو بیا و ډوډۍ خوراسه یا ډاکټر ډوډۍ مو خاطر نه کړی اوس موږ زفر سره چای وکړل دونی زوروري چای ولې دومره خوندوري چای ولې چې بیخي بیخشه چای را باندې وکړل نس کولای بس بالکل نه کړی کنه مو بیا موږ درس پام ول نه کړی یا تیر زفر سره چای کواس له ماستر ډوډۍ لا نه خوراسه خامه خابه خوراسه وس زازن خدمت کوم بیا ژغ درا کوم یار په یو خښي یو ته چې څه وتا لخلي مزید هغه د دل زید چای په تر کولې هاي بیا دغه زید ډوډۍ په تر کولې ګوره چې د پیسې سره نو په خوله نه واخی مو کنه کې نس سی خو یې د دوی به به خیر کې زماسته خیر دی مبات خانه د موټر ارند خراب ته کڅنګ شپته وي یا شریف خان موټر ارنه نه دی خراب دا د شورو موټر دی ارنان بیا ډیر په وې خرابوږي په دیو جارن نه وم عزیز دا ایوري یې ارنه نه وم دا شورو موټر دی خرابوږي دا شو سماتم چې مرو شي زیات زم د موټر ارنه وم دا خرابوږي یو نو دا شام خو لمز ده کستی دا شام څه درشم ماشاءالله ماشاءالله دونی شاه دبی در شوولی دی دونی دروند پش کارا کشه بس دا اکار که ورزا صدقه دستم ورزا سم چشکی خزانه کشی کسی که ترازه ورسه السلام علیکم وعلیکم سلام چکه ای ورور چکه دیان کاشه نیالان لگه که خزانه کاشه یا ورور نه نیالان لگه و من خزانه کاشم ده مرسیکل ده پار راته یو کبرگای کاشم مرسیکل بیا چه گناه کردی چه کبرو کاشه مر خونه دی یا ورور کور یلی ده غیر اتوالیار دی پیچول پری چم گران دی زیورا چه ولی نسم سنه دالت بیا پچ که روان صدی روان نسلونی بیا وکاش ده غیر خزانه ده یو کار به ورسی Ha ha ha!